أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. ربط دي ایتونو ما قبل سرا مخی ایتونو کی د یهودو اعتراض ذکر شلو ما ننسخ من آیت او ننسیها نأتی بخیر منها او مثلها بدا سرنگی پا حق بنت نبی دا نن یو خبره وکي سبب خبره بدله کی بل خبره وکي کدا په حق نبی وې نو دی به کوم خبره کړی وې بس مغه خبره بنتي به ولاړ وې نو په دې ایتونو کې د تحویل قبله تفصیل د اعتراض دوی تحویل قبله حواله سره کړو اول نبی علیہ السلام حکم کولو سه بیت المقدس طرف ته منځ کوي او اوس حکم وکړلو سه بیت الله شریف ته منځ کوي نو دغه اعتراض هغوی کړو نو په دې ایتونو کې د هغې تفصیل سره جواب ده حاکمانه جواب هم ده حکیمانه جوابات هم دي په دې ځان پوه کوي بخاری شریف روایت ته نبی علیہ السلام نه صحابه ته پوښتنه وکړه یا رسول الله بیت الله تعمیر چا کړی ده نبی علیہ السلام فرمایل چې ابراهیم علیہ السلام کړی ده مسجد اقصی مور ته بیت المقدس یا بیت المقدس لکېږي وي د دې تعمیر چا کړی ده وی دا هم نبی ابراهیم علیہ السلام کړی ده وی د دواړو په مابین کې مسافت څومره ده څومره کلونو بعد مسجد اقصی تعمیر به ابراهیم علی نبینا علیه السلام وکړلو نبی علیہ السلام فرمایل وی 40 کاله دواړو په مابین کې مسافت ده تعمیر د بیت الله وشولو بیا هغې نه بعد 40 کاله بعد د بیت المقدس مسجد اقصی هغې تعمیر نبی ابراهیم علیه السلام وکړلو ابراهیم علیه السلام د بیبي هاجرې نه بچی اسماعیل علیه السلام او بیبي سارې نه بچی اسحاق علیه السلام اسحاق علیه السلام بچی یعقوب علیه السلام او یعقوب علیه السلام لقب اسرائیلو نو یعقوب علیه السلام اولاد ته بنی اسرائیل لکېږي بیت الله دا د ابراهیم علیه السلام قبله وه دا د اسماعیل علیه السلام قبله وه او مسجد اقصی دا د بنی اسرائیل یعنی بنی اسحاق علیه السلام اولاد هغې دپاره دا قبله ده او بیت الله شریف چې کله مبعوث شولو نو مکې مکرمې کې نبی علیه السلام مونځ کم طرف ته کولو بعضی علماء کرام فرمایي بیت المقدس طرف ته نبی علیه السلام مونځ کولو مکې مکرمې کې خو لیکن اکثر علماء کرام فرمایي نبی علیه السلام مکې مکرمې کې مونځ بیت الله شریف ته کولو کعبې شریفې ته کولو او وجه دا وه چې نبی علیه السلام دا د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې او بني اسماعیل او ابراهیم علیه السلام د هغې قبله بیت الله وه په دې بنیاد باندې نبی علیه السلام هم بیت الله شریف ته مونځ کولو نبی علیه السلام چې کله مبعوث شولو هجرت یې وفرمایلو مدینې منورې ته مدینې منورې کې یهود هم آبادو نو نبی علیه السلام ته حکم وشولو په وحی غیر مطلوع سره ته بیت المقدس طرف ته مونځ کوه مسجد اقصی طرف ته مونځ کوه نبی علیہ السلام سره د صحابهونه 14 میاشتې
یا 19 میاشتې، تحقیقي قول دا ده چې 14 میاشتې څه د پاسه ورځې نبی علیه السلام بیت المقدس طرف ته مونځ کولو. نبی علیه السلام د یهودو خباثات څه کله وکتل، همدارنګې نبی علیه السلام هم په ملت د ابراهیم علیه السلام باندې، نو زړه تمنا یې دا وه چې ما قبله کعبه وګرځېږي، بیت الله شریف وګرځېږي. نو دې دپاره بار بار بې بره سترګې غړولې، اوس به وحي راځي، اوس به وحي راځي. جبرائیل امین ته یې عرض کړل، الله ته درخواست وکړئ ما طرفه نه چې ما قبله کعبه وګرځوي. جبرائیل امین ورته وفرمیل ای حبیب تا مقام تاسو مقام ډېر اوچته مانه، تاسو په خپله باندې درخواست وکئ الله ته چې ما قبله کعبه وګرځېږي. الله تبارک وتعالی د نبی علیه السلام دغه ادا ذکر کوي، قد نرا تقلب وجهک فی السماء، ولیدل مونږ اوړول رړولې تا مخ خپل الی السما، اسمان طرف ته، بار بار به تا اسمان ته کتل، اوس به وحي راځي، اوس به وحي راځي. فلنولینک قبلة ترضاها، خامخا مونږ ګرځوو تا داسې قبلې طرف ته، ترضاها تحبها لاغراض صحیحه، چې تی خوښې اغراض صحیحه په وجه باندې، صحیح مقصد په وجه باندې، چې دا ابراهیم علیه السلام قبله ده. او په دې طرف ته مونځ کولو کې عرب دا به ډېر زیات اسلام طرف ته راشي، په دې بنیاد باندې ما تا قبله کعبه وګرځوله. سيقول السفهاء من الناس، لا تحویل قبله نه ده شوی، مخکې نه الله تبارک وتعالی فرمایي تحویل قبله به کېږي. نو کله تحویل قبله به وشي، د کم عقل خلک دي دوی به بیا اعتراض کوي، ما والله من قبلتهم التي كانوا عليها، په کومې قبلې باندې دوی وو هغې نه څه شي واړول دوی لره، دوی خو مسجد اقصا یعنې بیت المقدس طرف ته مونځ کولو هغه یې پرېښودلو، کعبې شریفې ته یې مونځ شروع کړلو، وجه څه ده؟ دا اعتراض به دوی کوي. الله تبارک وتعالی جوابات هم ښیي خپل حبیب صلی الله علیه وسلم ته، یو حاکمانه جواب ښیي، قل لله المشرق والمغرب، الله د پاره مشرق و مغرب دی، جهات سته، یمین شمال امام خلف او فوق تحت، دا شپږ وړه جهاته دا الله د پاره دي. او قبله امر تعبدي ده، اوس پرې ما حکم کوله چې دې طرف ته مونځ کوه دایما جهت ته، اوس مو حکم وکړل چې دې طرف ته مونځ کوه دایما جهت ته. نو په دې کې اعتراض کولو څه حق؟ دا حاکمانه جواب ده، ما اختیار ده، زه مالک یم، کله ته هم چې دې طرف ته مونځ کوه دې طرف ته به کوې، که در دې طرف نه مرته وویلې دې طرف ته به مونځ کوې. په دې کې تا څه اختیار ده؟ نبی علیه السلام مدینه منورې کې یوه قبیله ده بنو سلمه، نبی علیه السلام په هغې کې و، په منځه باندې ولاړ د ماسپښین منځه کې 2 رکعته یې بیت المقدس طرف ته کړي دي، او بیا په منځه کې دغه آیتونه نازل شول، قد نرا تقلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلة ترضاها فول وجهک شطر المسجد الحرام. نبی علیه السلام منځه کې راتاو شولو بیت المقدس طرف نه بیت الله شریف طرف ته. ظاهره خبره ده هغه مسجد به تاسو کتلی وي، که څوک تللی وي، الله د مو تاسو ټول حرمینو شریفینو زیارت بار بار نصیب کی سره د قبولیته. نو په هغې کې بیت المقدس دې طرف ته ده، نبی علیه السلام دې طرف ته مونځ کولو، حکم وشولو چې بیت الله طرف ته کوه. نو بالکل په منځ کې راتاو شولو، نبی علیه السلام هغه طرف ته مخکې ولاړو او صحابه کرام شاته هغه طرف نه راتاو شولو. دې ځای کې د ټولو صحابه کرامو کوم اخرنی صف ته هغې کې ودرېدو، مخې دې طرف ته کړلو، ټول صحابه کرام ورپسې راتاو شول. او دې دوران کې د کوم مزل په دې منځه کې شوی ده، تک په دې منځه کې شوی ده، نو دا تشریع قانون په وخت کې ترخیص د قبیلې نه ده. کله کله نوی قانون څه پاس کیږي نو په ابتدا کې گزاره کیږي خلکو سره، که څوک خپله دې پلور کې کوي نو نرمۍ ورسره کیږي، ځکه چې خلک عادي نه وي ورسره. نو داسې په شریعت کې ډېر شوي دي. نو کم حکم څه کله مشروع کیږي نو په هغې په وخت کې لږ څه رخصت ورته میلاو وي، نو دا هغې په بنیاد باندې د کم مزل شوی ده، دا مزل ورته معاف ته. 2 رکعته یې بیت المقدس طرف ته وکړل، 2 رکعته یې بیت الله شریف ته وکړل، دې طریقې سره تحویل قبله وشولو. نو یو جواب یې وکړلو، وکذلک قل لله المشرق والمغرب یهدي من یشاء الى صراط مستقیم. دویم جواب یې دا وکړلو، حاکمانه جواب، حکمت نه ډک جواب، وی دا هم ځکه وکړل چې تا ته ما حکم وکړلو چې بیت المقدس طرف ته مونځ کوه، او هغې نه بعد مو تحویل قبلې حکم وکړلو چې اوس بیت الله شریف ته مونځ کوه.
بیت المقدس طرف ته حکم تاسو ته ما وویل دا په وحي غیر مطلوع سره دا حکم، او بیت الله شریف ته مونځ کول دا په وحي مطلوع سره د فلنولینک قبلة ترضاه وحي مطلوع ده. الله فرمایي وی دا ما په دې باندې وکړل چې په دې امت کې اعتدال پیدا وشي. وجه اعتدال ولی پیدا کوي؟ وی ځکه چې دغه امت دا به په ورځ د قیامت کې په نورو امتونو خلاف او انبیاء په حق کې به ګواهي ورکوي، او ګواه دپاره ضروري دا ده چې چا په خلاف باندې ته ګواهي ورکوي هغې سره به یا چا په حق کې ته ګواهي ورکوي هغې سره به غایت محبت نه وي. که چې ته ډېر زیات محبت و تا چا سره هغه په حق کې ته ګواهي نشي ورکولی، لکه بچی پلار په حق کې پلار بچي په حق کې ګواهي نشي ورکولی که څه محبت ته. نو دغه محبت کله کله معنی د عدل ګرځي، همدارنګې زیات عداوت غایت دشمنی دا معنی د پاره د شهادت ګرځېږي، عدل ګرځېږي. تا چا سره دشمنی ده نو ته هغه په خلاف باندې ګواهي ورکوې، هغه تا باندې اعتراض کولی شي زه خو ما دشمن ته دشمن خو ما ته هسې ضرر راکوي، نو بیا دشمن په حق کې ګواهي نه قبلېږي. که چې ته دا بیت المقدس طرف ته حکم الله نه وی کړی او دی طریقې سره بیت الله شریف ته مونځ په مکې کې هم و، بیت الله شریف ته مونځ په مدینې کې هم وی، نو په ورځ قیامت کې همدغې امت د نورو امتونو په خلاف باندې ګواهي ورکونې ده، نو دوی به بیا دا ویل چې ګوره دا امت خو مونږ دشمن ده، دوی قبله هغه بیت الله وه، دوی خو مونږ قبلې طرف ته مونځ هم نه ده کړی، دوی خو مونږ سره دشمنۍ ده، نو په دې بنیاد باندې دې ګواهي قبوله د نه کړلی شي. الله تبارک وتعالی 14 میاشتې څه د پاسه 14 میاشتې د دوی قبلې طرف ته نبي علیه السلام مونځ وکړلو، په دې سره یهود خوشحاله هم شول. نو دا اعتدال الله تبارک وتعالی پیدا وکړلو په دې امت کې چې سبا دې امت په خلاف باندې دغه امتونه دا ګواهي ونه کړي. ځکه چې تاسو ته ما وویل په بني اسرائیلو کې ډېر زیات انبیا علیهم السلام راغلي دي، ډېر امتونه دي، نو د دوی په خلاف باندې به دې امت ګواهي ورکوونکي وي، نو بیا به دوی دا اعتراض نه کوي. حدیثو کې راځي وی کله الله تبارک وتعالی امتونو نه تپوس وکړي چې تاسو ته خپل پیغام رسولی ده که نه ده رسولی، نو دوی به ورته ووایي چې نه بلکل موږ ته پیغام نه ده رسولی، اتا والا یا خدایه. انبیاو نه به تپوس وکړي وی خدای موږ ورته پیغام رسولی ده، الله به ورته وفرمایي ته مدعي دعوا کوې ګواهان در سره، یا خدای ګواهان موږ سره څوک ته دا اخرنی امت ته امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم. دوی نه به تپوس وکړي تاسو څه انبیاو خپل پیغام امتونو ته رسولی او که نه رسولی؟ خدای مونږ ګواهي کوو چې ټولو انبیاو خپل امتونو ته پیغام رسولی دی. نو په دې وخت کې دغه امتونه دا اعتراض نشي کولی او نه یې کوي چې دا خو مونږ دشمنان دي، مونږ قبلې طرف ته مونځ نه ده کړی، لهذا دې ګواهي د قبوله نه کړلی شي، بلکې دوی بله وجه ذکر کوي، او وجه دا ذکر کوي چې خدایه دا خو مونږ نه شاته راغلي دي، مونږ خو مخکې تېر شوي یو، نو څرنګه دوی مونږ په خلاف باندې ګواهي کوي؟ نو بیا به تپوس الله ورنه وکړي چې تاسو څرنګه ګواهي کوئ چې دې انبیاو خپلو امتونو ته پیغام رسولی ده، تاسو خو شاته راغلي یئ. نو دوی به ورته بیا ووایي چې خدایه مونږ ته یو نبي راغلی او محمد صلی الله علیه وسلم هغې کتاب یې راوړی او قرآن پاک، په قرآن پاک کې واضحو الفاظو کې دغه ذکر و چې ټولو انبیاو خپلو امتونو ته پیغام صحیح طریقې سره رسولی ده، چا څه منلی ده هغوی ته الله هدایت نصیب کړی ده، چا څه نه ده منلی الله هغه تباه کړي دي. هغې نه بعد به نبي علیه السلام ولګېږي د خپل امت تزکیه به وکړي چې ما امت کومه خبره کوي بلکل صحیح خبره کوي. نو دا اعتدال پیدا کولو دپاره الله تبارک وتعالی مدینې منورې کې 14 میاشتې یا څه د پاسه الله حکم وکړلو په وحي غیر مطلوع سره چې دې طرف ته مونځ کوي، هغې نه بعد بیا تحویل قبله وکړله چې اوس بیت الله شریف ته مونځ کوه. وجه دا ده چې ته اسماعیل علیه السلام په اولاد کې د اسماعیل علیه السلام د ابراهیم علیه السلام قبله هغه کعبه شریفه ده. همدارنګې دا مسجد اقصی دا خو صرف بني اسرائیلو دپاره قبله ده، او نورو عربو دپاره چې هغه په ملت د ابراهیم دی هغه ټولو دپاره هغه بیت الله شریف قبله ده. نو په دې بنیاد باندې الله تبارک وتعالی حکم وکړلو. حکیمانه جواب باندې پوه شئ، حکمت نه ډک جواب باندې. یو دویم حکمت هم الله ذکر کوي، وی دا تحویل قبلې چې اول بیت الله شریف ته بیت المقدس طرف ته مونځ کولو، بیا ورته وویل چې اوس دغه پرېږدي دا قبله بیت الله طرف ته مونځ کوه. دا حکم ما ځکه وکړلو چې زه امتحان وکړم چې ما خبره څوک مني او څوک نه مني. الله فرمایي وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم إلا لنميز من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. څوک ما خبر مني او څوک په پوندو باندې واپس ووړي.
ډېر کسان داسې وو تحویل قبلې امر څه کله راغللو قبله بدله شوله هغوی ایمان پرېښودو دین یې پرېښودو ویره دا څرنګې نبي ده مونږ ته اول ویل دې طرف ته مونځ کوئ او اوس لګیا ده مونږ ته یې نه دې طرف ته مونځ مه کوئ دې طرف ته کوئ مرتد شول الله فرمایي ما امتحان ده او امتحان الله په هغه شي باندې کوي چې هغه شاق وي نفس یې نه غواړي روژه ده نفس یې نه غواړي مثال طور سره او ته ولګېږي الله درته وایي چې روژه ونیسه ته روژه ساتې دا امتحان ده زړه ده نه غواړي چې زه قرآن ته کښېنم تلاوت وکړم خو ته ولګېږي بیا هم قرآن ته کښېنې دا امتحان ده کامیاب یې ته نو په دې بنیاد باندې الله فرمایي ما تحویل قبله وکړل څو جوابات شول حکیمانه حکمت نه ډک او دریم جواب الله تبارک وتعالی کوي څه په دې کې ډېر اغراض وو که دا تحویل قبله نه وی شوی د یهودو به هم اعتراض کولی او د مشرکینو د عربو به هم اعتراض کولی یهودو به څه اعتراض کولی یاره دا په حق نبی نه ده ځکه چې په تورات کې د نبی علیه السلام صفات ذکر دي په هغې صفاتو کې یو صفات دا ده چې دا ذو قبلتین ده دا به دوو قبلو طرف ته مونځ کوي مسجد اقصا طرف ته به هم مونځ کوي او بیت الله شریف ته به هم مونځ کوي نو دغه خو صرف بیت الله شریف ته مسجد اقصا طرف ته مونځ کوي بیت الله طرف ته مونځ نه کوي لہذا د ذو قبلتین د دوو قبلې ولا نه شولو نو دا په حق نبي نه ده نو څه کله تحویل قبلې امر وشولو دا اعتراض د یهودو ختم شو که ختم نه شولو ذو قبلتین شولو مشرکین عرب که تحویل قبله نه وی شوی هغوی به دا اعتراض کولی چې دی خدای چې زه په ملت ابراهیم علیه السلام باندې او ابراهیم علیه السلام قبله هغه کعبه شریفه وه او دا لګیا د مسجد اقصا طرف ته مونځ کوي نو معلومه شوه دا خبره چې دا په ملت د ابراهیم باندې نه ده د کومه دعوا ذکر کوي دا دعوا د ده هغه صحیح نه ده نو چې کله تحویل قبلې امر وشولو بیت الله شریف ته د منځه د قبلې حکم وشولو نو هغوی دا اعتراض ختم شولو چې دا خو دعوه د ملت ابراهیمي کوي او مونځ به مسجد اقصا ته کوي دا اعتراض هم د دوی ختم شو الله فرمایي په دوی کې په د یهودو او په د مشرکینو کې چې کوم ظالمان دي د تحویل قبلې نه بعد به هم بیا دوی اعتراضات کوي څنګه اعتراضات به کوي یهود به دا اعتراض کوي سره د دې نه څه پوه دي چې دا نبي ذو قبلتین د دوو قبلو طرف ته به دغه مونځ کوي او وشول هم داسې خو بیا به هم دوی اعتراض کوي چې د مونږ قبله یې پرېښودله مسجد اقصا بیت الله شریف ته یې مونځ شروع کړلو وایي دا د ضد او د حسد په وجې باندې دي دا کار وکړلو که صحیح قبله هم دغه مسجد اقصا ده خو مونږ سره ضد د حسد د عناد ده نو په دې بنیاد باندې مونږ قبله یې پرېښودله بلې قبلې طرف ته یې مونځ شروع کړلو دوی به دا اعتراض کوي کم مشرکین دي مشرکین به دې طریقې سره اعتراض کوي کم ظالمان دي په دوی کې وګوره اولې به مسجد اقصا طرف ته مونځ کولو او مونږ خلاف کولو مونږ بوتانو خلاف کولو اوس وګوره مونږ قبلې طرف ته راغللو بیت الله طرف ته بیت الله شریف طرف ته او انشاءالله نورم روان ده مونږ طرف ته مونږ له کوم دین ده دا ټیک ده لږ لږ روان ده لږ لږ مونږ طرف ته رسي دا ظالمان به دې طریقې سره بیا مې اعتراض په تا باندې کوي الله فرمایل مه ویرېږه دوی نه وخښونې ما نه وویرېږه دې ملامتګرو ملامتیا نه مه ویرېږه اما کوم حکم دغه ښې طریقې سره منه چونکې دا امر د قبلې دا یو محتم بشان امر و ظاهره خبر د یو طرف ته عبادت کوي او بیا یکدم تا ته وایي چې دې طرف ته مه کوه دې طرف ته کوه دا امر نوی و او دا اولنی حکم و چې په اسلام کې منسوخ کېږي نو په دې بنیاد باندې مقرر صحیح قرر الله تبارک وتعالی هغه ذکر کړلو چې تاسو خپل مخ بیت الله شریف ته کوئ که په سفر کې او که په حضر کې یې اوسې ترجمې ته وګورئ سیقول السفهاء یقینا سین تاکید د پاره واخله یا استقبال د پاره واخله ان قریب وای با السفهاء كما قل من الناس دخلكنا مرادنا منافقین یهود مشرکین دي ما واللهم ما صرفهم څه واړول دوی لران قبلتهم قبله د دوی نه بیت المقدس التي هغه قبله كانوا عليها چې دوی پاغي باندې کوم قبله طرف ته دوی منځ کول بیت المقدس طرف ته هغه نه څه واړول دوی بیت الله شریف طرف ته جواب حاکمانه جواب قل اعلانو کې حبیب لله المشرق والمغرب الله د پاره مشرق او مغرب ده يهدي من يشاء هدایت کې الله تعالی منغه چاته يشاء سو غړي لا صراط مستقيم برابر لارې ته دویم جواب حاکمانه جواب چې په دې امت کې اعتدال پیدا وکي وکذالک جعلناکم امدارنګي جعلناکم وګرځولې موږ تاسو امه وسطا امت وسطا معتدل بهتر لتكونوا دې دپاره څه شی تاسو شهداء ګواهان علی الناس په خلکو باندې په ورځ د قیامت کې څه رسولانو خپل پیغام انبیا امتونو ته رسولی ده ویکون الرسول او ویبا رسول محمد صلی الله علیه وسلم علیکم لکم تاسو دپاره شهیدن ګوا مزکیا تزکیه کوونکی وما جعلنا القبله دویم جواب حاکمانه امتحان مقصدو
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها وما شرعنا او مشروع نګرځول من قبله التي اغا كنت عليها ستوي پاغي بني بیت الله شریف بنتي په مکه مکرمه کې نبی علیہ السلام وو اغه طرف ته منځ کولو ودا مونږ مشروع نکړه مگر څه د پاره دوباره الا لنعلم الا لنميز مگر دې د پاره مونږ جدا کوم نه غسو کې تبع الرسول تابع درې کې د نبی علیہ السلام ممن داغه چانه ينقلب على عقبه سووري على عقبه په پوند خپل بنتي متبعين غیر متبعين پاغي کې تمیز کو وإن كانت او يقينا هو دا امر د قبليه تحويل لكبيره خامخا غران الا على الذين هدى الله مگر پاغه کسانو بنتي هدى الله هداهم الله سيدت کړي وي غوي ته الله تعالی هغه باندې شاق نو غران نو وما كان الله ليضيع ايمانكم دوی سره بل څه خبره نه و دوی دا اعتراض شروع کړلو سکمو کسانو تحويل قبله نمخ کی مسجد اقصی طرف ته منځونه کړي دي اوس وفات دي یا شهیدان شوی دي نو غوي منځونه خو ځای شو لغه غلط شو الله تبارک وتعالى او فرمایل وی دخول جنت دا په ایمان سره کیږي او به پاغي کې درجات دا په اعمال سره دي نو دوی کا منځ بیت المقدس طرف ته کړی وی ایمان خو وو نو دي دوی نه الله تبارک وتعالى د دوی ایمان نه ځای کوي یا وما كان الله ليضيع ایمانکم سره سلاو لګو ایمانکم بالقبلة المنسوخه اول حکم مغو به مسجد اقصی طرف ته منځ کوي او دوی په هغه ټیم کې مغی طرف ته منځ کړی ده نو هغه ټیم کې هغه حکم صحیح اوس کله تحویل وشولو اوس هغه حکم منسوخ او دا کوم حکم دا حکم صحیح ده اوس په دې باندې تعامل کوي نو هغوی که څه کړي دي هغه هم صحیح کړي دي او د اوس کم کسان بیت الله شریف ته منځ کې ادام صحیح کوي الله تبارک وتعالی د دوی منځونه هغه نه ضایع کوي ان الله يكنن الله تعالی بالناس بخلق رؤوف خامخ شفقت کون کدا رحیم رحم کون کدا قد نرى تقلب وجهك په تحقیق سره لیدل مون تقلب وجهك اړول مخه تا فی السماء للسماء اسمان طرف ته کوم مخته اړولو ویغه مونږ لیدل فلنولینک فلنحولنک خامخ مونږ اړو تا قبله داسې قبله طرف ته ترضاها تحبها ستي خوخي لأغراض صحيحة أغراض صحيحة ودبارة أغراض صحيحة سو لأنه قبلة إبراهيم زكا زداد إبراهيم عليه السلام قبلة دا دوهم ولأنه أدعى إلى إسلام العرب بیت الله شریف ته نبی علیہ السلام من شروع کین نو دې سره د څومره عرب دي د ټول اسلام طرف ته نزدیکیږي ځکه ساغوی قبلام بیت الله ده فول وجهك نو ګرځوا مخبل شطر المسجد الحرام په طرف د مسجد حرام نه دغه بیت الله ولا کبه کوټه ده دغه ورنه مراد ده ابتدا کې دا سیوا خلکو به منځونه کول په دې کعبه شریفي کومه کوټه ده په دې کې به منځونه کول او دې دوه دروازې وي یو دروازه په کم ځای باندې دا یو دروازه هم دا بل د دې په مقابل کې د بل جانب کې مخامخ په یوې دروازې به خلک نه وتل په دې کې منځ کول په بلې دروازې به وتل او قریش ته کله ذمہداري ملاو شو دوی ولګیدل دوی ورکې اجاره داري قائم کړل اول داس یو کړل د شاته کومه دروازه ده دا دروازه بند کړل او صرف یو دروازه پرې خودله چاته به څه خو هغه ته به اجازه ورکول چاته به خو نه خپل به کول نور ته به عزت نه ورکول به دی ولګیدل لکه نور هم اجاره داري ورکې وکړه دغه کومه دروازه دا دروازه مو چاته کړل بغیر د پړو تور ته خطر نه شي دې طریقې سره دغه کعبه شریفه روانه ده نو خلک مجبور شول هغه بار به منځونه شروع کړل نو مسجد حرام دغه کومه کوټه د بیت الله دغه دا او اوس د څومره مسجد جوړ ده ټول اندې په حکم کې ده دې ځکه ټول منځونه کوي او چاته څه خوښ شي هغه ته اجازه ورکوي نه ورناوزي او چاته څه خوښ هغه ته اجازه نه ورکوي فول وجهك شطر المسجد الحرام نو ګرځوا مخبل شطر المسجد الحرام په طرف د مسجد حرام وحيث ما كنتم وكم ځای کې وای تاسو فول وجوهكم نو ګرځوي مخونه خپل شطر په طرف داغي وان الذين اوتوا الكتاب كنا كسن اوتوا الكتاب څور کړی شوی د دوی کتاب يهود او نصارا لا يعلمون خامخ دوی پیږي انه صدق تحويل الحق حق تمر ربهم د طرفه د رب د دوینه دغه په تورات او انجیل کې د نبی علیہ السلام ذو قبلتين صفت ذکر ده وما الله ند الله تعالی بغافل نا خبره اما دا کار روین یعملون سدوی کوي ولئن اتیت الذین اوتوا الكتاب الله فرمایي حبیب کته هر قسمه دلیل دی تراوړي دی بیا می تا خبره نه مني مسجد اقصی دوی نه پرېږدي بلکې دوی به تا د قبله د بیت الله څنګه دغه وکي اومني سدوی په خپل باندې په یوې قبله کې چې مسجد اقصی د بنی اسرائیل قبله ده
په یوې قبلې کې دوی اختلاف کړی ده. یهود هغه مشرقي جانب ته دغه کوي مونځ کوي مخ کوي او نصارا هغه مغربي جانب ته کوي. هغوی په خپله باندې په یوې قبلې کې هغه په اتفاق نه دي نو هغه بېتا خبره څه ومني. دې د وجې نه که هر قسمه دلیل ته راوړي دوی تا تابعداري نه کوي خو که چې تا د دوی تابعداري وکړله نو ته به تاوان کړي. ولئن اتیت الذین او که ته راوړې هغه کسانو ته اوتو الکتابه چې ورکړی شوی د دوی ته کتاب بکل آیت بکل برهان علی ان الکعبة قبله هر قسمه دلیل راوړي چې کعبه شریفه دا قبله ده ما تبعوا قبلتک دوی تابعداري نه کوي قبلتک قبلې ته وما انت بتابع او نه ته تابعداري کوونکی قبلتهم قبلې د هغوی. په دې کې قطع د تمه د دوی د پر رجوع د نبي علیه السلام کې بیت مسجد اقصی ته. وما بعضهم الله فرمایي نه دي بعضې د دوی بتابع تابعداري کوونکي قبلة بعض قبلې د بعضو دوی په خپله کې هم د یو بل دغه نه کوي تابعداري نه کوي. یهود دو د بیت المقدس مغربي جانب هغې ته مونځ کوي او نصارا هغه مطلع الشمس مشرقي کم جانب د هغې طرف ته مونځ کوي دوی. ولئن اتبعتهم که تابعداري ولئن اتبعتهم که چې ته تابعداري وکړله تا خواهشاتو د هغوی من بعد ما جاءک من العلم وروسته د هغې نه څه راغلی ده تا ته علم په امر د قبلې کې انک یقینا ته اذن په دې وخت کې لمن الظالمین خامخا یې به د ظالمانو ناپوهونه. الذین آتیناهم الکتاب هغه کسان آتیناهم الکتاب څه ورکړی ده موږ دوی ته کتاب یعرفونه دوی پیژني نبي علیه السلام کما یعرفون ابناهم لکه څرنګه دوی پیژني بچي خپل. دوی ښه پوهېدي په دې باندې چې نبي علیه السلام دا ذو قبلتین ده او د ټولو صفاتو نه خبر دي. خپل بچي لکه څرنګه دوی پیژني همداسې طریقې سره دوی د نبي علیه السلام هم پیژني. ډېر بچي دي لوبې کوي اتا بچی ورکې ده په د ټولو بچیو کې سړی خپل بچی پیژني که نه پیژني همدې طریقې سره دوی نبي علیه السلام هم پیژني ځکه چې څومره صفات په تورات کې ذکر دي هغه ټول صفات نبي علیه السلام کې موجود دي. وان فريقا منهم یقینا یوه ډله د دوی نه لیکتمون الحق دوی پټوي حق لره امر د قبلې لره صفات د نبي علیه السلام لره وهم یعلمون په داسې حال کې چې دوی پوهېږي الحق من ربک رغلی ده تا ته حق من ربک د طرفه د ربې تا نه فلا تکونن من الممترین نو ته مه کېږه من الممترین د شک کوونکو نه. دا داسې امر ده چې په دې کې ناظر دپاره کتونکي دپاره په دې کې شک نه ده پکار. ولکل وجهة هو مولیها فاستبقوا الخیرات. الله فرمایي وی هر امت دپاره ما نبی مقرر کړی ده هر امت دپاره ما قبله مقرره کړې ده. نو بني اسرائیل دا ځان ته امت ته دا د اسحاق علیه السلام اولاد ده نو دوی ته خپله قبله مقرره کړې ده چې مسجد اقصی ده. او نبی علیه السلام دا خو د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې دا دي ته بنو اسماعیل یې لیکېږي نو دا ځان ته امت ته. او ما سنت او عادت هم دا ده چې هر امت دپاره ځان ته قبله وي. نو بني اسرائیلو ته هم ځان ته قبله ده نو اما د قاعدې مطابق اما د سنت او د عادت مطابق نبی علیه السلام د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې ده بنو اسماعیل دپاره ځان ته قبله ما مقرر کړې ده څنګه بیت الله ده نو چاته د اعتراض کولو حق شته. ولکل وجهة لکل کې تنوین عوض د مضاف الیه ده ولکل امت هر امت دپاره وجهة یو طرف وي هو مولیها چې هغه ګرځونکی د هغې ته وجه مخ خپل هر امت دپاره یوه قبله وي هغې طرف ته خپل مخ ګرځوي. فاستبقوا الخیرات نو ته سبقت کوئ الخیرات نیکو کارونو ته. نیک کار کم وي ده زه څه کوم حکم وکم دا نیک کار ده. ما هغوی ته ویلي مسجد اقصی ته مونځ کوئ تاسو ته مو ویلي نو دا نیک کار و. اوس مو درته وویل بیت الله شریف ته مونځ کوئ دا نیک کار ده. فاستبقوا الخیرات اینما تکونو کم ځای کې چې تاسو یاتي بکم الله رابولي تاسو لره الله تعالی جمیعا ټول. بس ما درته حکم کړی ده که چا ومنلو خو ډېره ښه ده که نه وه منونکي به هم ماته رسي نه منونکي به هم ماته رسي. تاسو دې ځای کې مه ولجوېږئ ورسره بحثونه ورسره مه کوئ ما طرف ته روان دي زه به دوی په مابین کې فیصله کوم. چا څه منلي وي ما خبره هغوی ته به نجات وي چا څه نه وي منلي سزا به وي. ان الله یقینا الله تعالی علی کل شیء قدیر پر شي باندې قدرت والا ده. ومن حیث خرجت د کوم ځای نه خرجته چې ته ووځې فول وجهک نو ګرځوه مخ خپل شطر المسجد الحرام په طرف د مسجد حرام. ومن حیث خرجت په دې کې اشاره وشوله د مخکې کوم حکم و هغې تعلق حضر سره و او دې ځای نه الله تبارک وتعالی ذکر کوي وی کعبه شریفه ایتا قبله ده خو یوازې په حضر کې نه په سفر کې هم ده. په کوم ځای کې هم ته که ته په حضر کې که ته په سفر کې ته به مخ هغه بیت الله شریف ته به کوې.
ومن حيث خرجت کم زینا خرجت ست وظیفه فول وجهك نو ګرځوا مخبل شطر المسجد الحرام په طرف د مسجد حرام وانه یقینا د امر د قبله للحق من ربك خامخ حق من ربك د طرف د ربتانه ومن لو نذ الله تعالی بغافل غافلنا خبر عما دا کار روینا تعملون ستاسو کوي ومن حيث خرجت او کم زینا خرجت ستاسو وزي فول وجهك نو ګرځوا مخبل په طرف د مسجد حرام وحيث ما كنتم او کم زې کې سوي تاسو فول وجوهكم نو ګرځوي مخونه خپل شطر او په طرف د مسجد حرام لالا يكون للناس عليكم حجه دبل حکمت ذکر کړي تاسو ما ذکر کړلو که تحویل قبله نه وي شو يهود به اعتراض کول چې د خضوع قبلتين ده او د خضوع قبله طرف ته منځ نه کړلو مشرکین به دا ویل چې دعوت ملت ابراهیمی کوي او منځ مسجد اقصی ته کوي بیت الله شریف ته نه کوي لئلا يكون للناس دې پر سنوي للناس خلقو ته پر علیکم تاسو په خلاف حجه دلیل الا الذين ظلموا منهم مگر کسان ظلمو ظلم کړي د منهم د دوینه ظالمان به بیا اعتراض کوي او تاسو ما تفصیل ذکر کړلو فلا تخشوهم ويرګي دوینه وخشوني ويرګي زمانہ وليتم نعمتي عليكم او دې پر ز پوره کوم نعمت خپل پتا سو بنتي په اتمام د نعمت مراد هغه هدایت للقبله د کعبه ده ولعلکم تهتدون دې پر تاسو هدایت مومي کما ارسلنا فیکم دغه پوره کول د نعمت زما داسې دي کما ارسلنا فیکم لکه څنګه لګلو موږ په تاسو کې لګلې د موږ په تاسو کې رسول منکم تاسو نه هر امت د پاره ځان ته قبلوي دې پر نذیر ذکر کوي لکه څنګه هر امت د پاره الله تبارک وتعالى یو نبی رسول ذکر کوي همدارنګه هر امت د پاره هغه قبله ما خپل مقرري همدارنګه هر امت د پاره ځان ته قرباني ده موږ د قرباني طریقې کار دا چې موږ ذبح کوو او د بنی اسرائیل د قرباني طریقه هم دغه سغوی میدان تر وبسل بر نبوور راغلو کو وسوزیدل نو قبول کو نه سوزیدل نو غیر مقبوله کما ارسلنا پر کول د نعمت زما داسې دي لکه څنګه لګلو موږ پتا سو کې رسول نبی علیہ السلام لګل د موږ پتا سو کې رسول منکم تاسو نه یتلو علیکم فرایز دادی سلولی پتا سو منه ایتونه زمون وي زکیکم او پاکي تاسو لرا ويعلمکم الكتاب خای تاسو کتاب الحکمت او سنت فقه او احکام ويعلمکم او خی تاسو ما غس لم تکونو تعلمون تاسو نه پوی دی پاغي علم لدنی علم کسبی سره سره علم لدنیم خی تاسو فذكروني یاد کایما اذکرکم یاد بکم زتا سولرا وشکروا لی او شکر ادا کوي زما په انعاماتو باندې ولا تکفرون ما نا شکر مکوي فذكروني اذکرکم تاسو ما یادوي زه تاسو یادوم اوس که څوک دا وایي چې الله تعالی ما یاد کینو ډیره خده څوک دا غواړي چې الله تعالی ما یاد کی نو هغه د پر قاعده ذکر شولا ته ذکر شروع کدیږي کې خو په استحضار سره حضور قلب سره الله تعالی به تا تذکرہ په بهترین مجلس کې وکي امام فلان کې بندا هغه ګور ما یادای مو تاسو نه سدي چې د الله ذکر کو بهترین ذکر هغه قران پاک ته قران پاک تفسیر کو الله تبارک وتعالى ایمو تذکرہ په ملای اعلی کې کوي الله دې مو تذکرې همیشه په خیر سره کوي او الله دې د عبادت د درس او تدریس په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة تحویل قبلی امر څخه وشول اوس الله تبارک وتعالى فرمای دوی اعتراضات به ختمیږي نه دا پروپاګاندا به خامخا کیږي تاسو په خلاف نو تاسو داسې وکئ دې پروپاګانډونه دې اعتراضاتونه چې تاسو ځان بچکوي نو په څه به بچکوي به همت سره دې پروپاګانډو دې اعتراضاتو مقابله وکوي صبر سره به تاسو د دې مقابله وکوي منځ سره به د دې مقابله کوي مشکل پریشانی انسان ته څکله ورسیږي نو د دې مقابله او داغي طریقې کار الله خود لیدا دوه کورونه وکا اته دغه پریشانی به الله ختم کی کوم مصیبت راغله د صبر نه کار واخله الله اته بنده هم تکلیف راغله دا او تکلیف هم اته طرف نه ده الله ما ور باندې صبر ده الله ز کمزور ام نور تکلیفونو نه موسدي په دې تکلیف کې ما مدد وکړه دا صبر ده او دویم منز نو ته څه کله ولګېږي تکلیف پیښ شولو او منځه باندې ودرېږي او اوس ویلی شو چې ذکر ته کوه ته الله یاده او الله به تا یادوي او بهترین ذکر لوی ذکر هغه منځ ده منځه باندې چې کله ته ودرې الله به تا یاد کړي الله پریشانۍ راوستي ده او ته دې ځای کې ورته ژاړې منځه باندې ورته ولاړې الله تبارک وتعالی تا کومه پریشانۍ ده هغه به ختمه کړي نو الله تبارک وتعالی طریقه وښودله دوی طرف نه به دغه پروپاګانډې هم کېږي اعتراضات به هم کېږي
تاسو به مدد حاصلوئ په صبر سره او په منځه سره. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو استعینوا بالصبر والصلاة تاسو مدد طلب کئ بالصبر په صبر سره والصلاة په منځه سره. ان الله مع الصابرین یقینا الله تعالی مرګره د صابرینو د صبر کوونکو. دی معیت نه مراد معیت مکانی هغه نه ده بلکې معیت نه مراد بالعون والنصر والاجابه. الله به تاسو ولاتم قبلی الله به تاسو درخصونم قبلی الله به تاسو نصرت او مددم کوي. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. ودیجه نه الله خو فرمایل چې تاسو د جنگ کې نو په دې کې اعلی درجه صبر وي او وجه دا ده چې دشمن موجود ده په میدان کارزار کې او دا میدان کې ورته ولاړ ده نزي همدغې وجې نه شهید شولو که چې دا تښتېدلی یا میدان یې پرېښودلی بیا خو نه شهید کېدو. نو دا د صبر اعلی درجه ده. وی داسې طریقې سره استقامت په ځان کې پیدا وکړئ صبر په ځان کې پیدا وکړئ لکه د شهید. د دوی پروپیګنډو نه مه ویرېږئ د دوی پریشانیو نه مه ویرېږئ چې تاسو دغه صبر اعلی درجه په ځان کې پیدا وکړله الله به تاسو مدد کوي. د دوی کمې پروپیګنډې دي دا به ختمیږي. نو د شهداو تذکره یې وکړله او شاته به هغې نه لاندې ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال. نور هغه کسان چې هغوی باندې دغه وړه وړه کم تکلیفونه رسي د مرګ نه د ځان ورکول دا لوی تکلیف ده او دین لاندې کم تکلیفونه دي چا بچی وفات چا ورور وفات څوک په خپله بیمار چا مال کې تاوان زیان چا بله مسله پریشانۍ چا بله پریشانۍ. نو هغه صابرین ذکر کوي وی هغه دام صابرین دي دام پریشانۍ ولیدي وګوره دوی صبر کړی ده او الله تبارک وتعالی هغوی ته انعام مقرر کړی ده اولئک علیهم صلوات من ربهم ورحمه اولئک هم المهتدون. په دې ربط باندې پوهېږئ په دې سبق ربط باندې. یا ایها الذین ولا تقولوا تاسو مه وایئ لمن هغه چا متعلق یقتلو چې ووژلی شي فی سبیل الله په لارې د الله تعالی کې اموات هم اموات دوی مړه دي. دا مه یې شهید ته مړه نه مه یې. په غزوه بدر کې 14 صحابه کرام شهید شول 8 انصارو نه 6 مهاجرینو نه. نو مشرک منافقین وویل دوی هسې ملګرتیا کوله د نبي علیه السلام وګوره دنیا نعمتونه ورنه ختم شول فاني شول پاتې شول دوی څه کار چې دوی هغې ملګرتیا کوله. الله تبارک وتعالی ایتونه نازل کړي دي ته مړه نه مه ووایه دوی ژوندي دي. دوی الله تبارک وتعالی روایت کې رسي وي د شهداو کم ارواح دي دا د شنو مرغیو په ججورکو کې وي او دا جنت کې دي. جنت کمې میوې دي هغه خوري یو ځای نه بل ځای ته ځي او بیا آرام دپاره د عرش د لاندې کم قنادیل دي کمې پنجرې دي هغې کې بیا شپه کوي. دا اعزاز د چا ده دا د شهداو ده. نو دوی دپاره حیاتي برزخي هغه ثابت ده. ولا تقولوا تاسو مه ویلې من هغه چا متعلق یقتلو چې ووژلی شي فی سبیله په لار د الله تعالی کې اموات هم اموات چې دوی مړه دي بل احیان بلکې دوی ژوندي دي ولکن لا تشعرون لیکن تاسو نه پوهېږئ د دې په حیات باندې تاسو نه پوهېږئ. ولنبلونکم خامخا ازمایښت کوو موږ په تاسو باندې بشیئن کې تنوین تقلیل لپاره ده بلغونې شي من الخوف خوف د دشمن نه والجوع الوږې نه قحط در باندې راولم ونقص من الاموال او په کموالي د مالونو سره ولا انفس او په کموالي د نفسونو سره نفس در نه کم کی سمنه بچی د بچی قتل شي ورور قتل شي خوان قتل شي مړ شي یا موت سره والثمرات او په کموالي د میوو سره وبشر الصابرین زیر ورکه صابرینو ته الذین صابرین هغه کسان دي اذا اصابتهم چې کله ورسیږي هغوی ته مصیبت قالو نو دوی به دې وخت کې ووایي انا لله یقینا موږ الله تعالی دپاره یو و انا الیه راجعون یقینا موږ الله طرف ته راجعون رجوع کوونکي ورګرځېدونکي په آخرت کې. دا زبردسته فرموله د صبر ده چې کله تا تکلیف در ورسېدو ته د دو خبرو استحضار وکړه. یو دا انا لله زه خو د الله مملوک یم الله ما مالک ده الله کما خوشحال ستیم دغه اختیار ده الله کما خفه ستیم دغه اختیار ده الله کما صحتمند ستیم دغه اختیار ده او الله کما بیمار ستیم دغه اختیار زه د الله مملوک یم بس ما ته څه اختیار ده په دې کې. و انا الیه راجعون. نو چې کوم تا رشته دار عزیز هغه وفات ته نو هغې برکې هم دا ووایه چې دغه ما بچی ما ورور دا وفات شولو نو دا د الله تعالی مملوک څومره پورې خوښه وه ځمکې د باندې یې وساتلو اوس یې خوښه د ځمکې د لاندې کړلو نو اعتراض حق نشته. دویم و انا الیه راجعون که ما ورور عزیز بچی خاوند ښځه هغه مخکې تللې ده مور پلار هغه مخکې تللي دي وفات شول خو زه مو پسې روان یم ما هم همدغه لیار ده هغه ځای کې ملاقات وشي
نو دغه کومه جدایي معمولی غونډې منځ کې جدایي راغلې ده دا جدایي ده کومه جدایي ده انشاءالله دا جدایي به په وصل باندې هغه بدلیږي ملاقات باندې بدلیږي وانا الیه راجعون دا دوه خبرې چې مخې ته ځان ته ورسېږي غټ نه غټ تکلیف الله تبارک وتعالی انسان ته اسانوي اولئک دغه کسان دغه صفات والا کسان علیهم صلوات په دوی باندې خصوصي رحمتونه دي من ربهم د طرفه د رب د دوی نه ورحمتونه او مهرب عمومي رحمتونه دي اولئک دغه کسان هم خاص دوی المهتدون هدایت یافته دي ان الصفا والمروه من شعائر الله دې ځینې مثال ذکر کوي د صبر د میوې وګوره صابرین خو الله تبارک وتعالی څه ورکوي د صابرینو یو عمده مثال هغه بیبي هاجره هم ده بیبي هاجرې څومره لوی تکلیف برداشت کړی او په هغه تکلیف کې دې صبر نه کار واخیستلو الله تبارک وتعالی انعام ورته دا ورکړلو چې د ده کومه ادا وه الله تبارک وتعالی هغه مناسک حج احکامو د حج کې شامله کړله حج بیبي هاجره کله تېره شوې ده د هغه کومه ادا وه صفا او مروه په مابین کې کومه منډه دیوالي ده کوم مزل دی کړی ده الله تبارک وتعالی د دغه ادا د دغه منډې د حج په رکن کې پارکانو کې شامل کړل او صفا او مروه په مابین کې په عمره او حج کې سعی دا واجب دی موږ په نسبت الله فرمایي وی کوم سړی څه په تکلیف او مصیبت کې همت نه کار واخلي صبر نه کار واخلي وی زه هغې ته انعام ورکوم بیبي هاجرې وله انعام وګورئ هغه کله تللې ده او د هغې ادا وله تر اوسه پورې ده ابراهیم علیه السلام چې کله بیت الله شریف تعمیر وکړلو او هغې نه بعد اولنی حج یې څه کولو په هغې کې دغه ادا الله تبارک وتعالی شامله کړې ده هغې نه واخله تر اوسه پورې دغه ادا روانه ده نو صبر دا د ده کومې میوه ده هغه ډېره خوږه وي الله کوم د دې باندې انعام ورکوي هغه ډېر عمده انعام وي الله د مو ازمایښونو امتحاناتو تکلیفونو نه وساتي الله د مو سره عافیت معامله وکړي ان الصفا یقینا صفا والمروه مروه من شعائر الله خاص نه خود دین د الله تعالی نه دي شاعر هغه نخې ته یې لکېږي څه هغه څه کله ته وګورې نو څه شي دپاره دغه نشان وي هغه تا ته مخې ته راشي ته روانې په سفر باندې مناره ده وکتله فورا یې تا ځین مسجد ته راغللو ځکه دا مناره په کورونو څوک نه لګوي دا په مسجد باندې لګوي دې ته یې لکېږي نښه خاص نښه او شاعر الله حجت الله البالغه کې شاه ولی الله رحمه الله ذکر کړي دي دا څلور دي کتاب الله رسول الله او بیت الله کلام الله دغه څلور شاعر الله دي فمن حج البيت چا به حج کولو د بیت الله وی تمنه یا عمره کوله فلا جناح علی نشته ګناه و بال په ده باندې ان یطوف بهما چې دوی طواف کوي په مابین د سعی کوي په مابین د صفا او مروه کې په دې باندې دوه بوتانو نایلا او اصاف مکی مکرمه که مشرکینو یا نور که مشرکینو دوی به دې په مابین کې منډې منډې والي خو لیکن د مدینې منورې کم خلکو هغوی به راتلل دغه نایلا او اصاف دا به معبودان نه شمارل او دوی په مابین کې به سعی نه کوله خو زه کله دوی اسلام قبول کړلو اسلام ته الله غلبه ورکړله مدینې منورې خلک هم بیت الله شریف ته راغلل نو سعی دپاره او ویل وی مونږ په جاهلیت کې هم دې په مابین کې منډې نه دي والي او اوس هم مونږ نه وایو الله تبارک وتعالی دغه ایتونه نازل کړل نبی علیه السلام په خولې باندې ورته وویلی شول ان الصفا والمروه من شعائر فمن حج البيت ويعتمر فلا جناح عليه يطوف اس باک نشته از دې په مابین کې ته سعی کوي هغه کوم ذهن کې خیالات ذهن وبسئ ومن تطوع خیره چا څه په خوشحالۍ سره کولو نیک کار فإن الله نو یقینا الله تعالی شاکر قبلونکی ده علیم پوهې ذات ته ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بينا اوس الله فرمایي د یهود په دې تحویل قبله باندې د نبی علیه السلام په صفاتو باندې ښه پوهې دي خو سره د پوهې دوی کتمان حق کوي نو د دوی سزا دا ده چې الله طرف نه په دوی باندې لعنت ته او د ټولو خلکو طرف نه په دوی باندې لعنت ته ان الذين يكننا كسان يكتمون ما انزلنا چې دوی پټوي هغه څه نازل کړي دي موږ من البينات ښکاره دلایل څنګه دلالت کوي ګوایي کې په صدق د نبی علیه السلام باندې والهدى او هدایت ولا خبرې موږ نازل کړي دي مرادونه نه د نبی علیه السلام صفات د نبی علیه السلام دي یقینا هغه کسان چې دوی پټوي هغه څه نازل کړي دي موږ ښکاره احکام والهدى او د هدایت خبرې من بعد ما بیناه ورسته د هغې نه څه بیان کړي دي موږ هغه للناس خلکو ته فی الکتاب په تورات کې دي به وجود هم دوی پټوي
اولئک دغه کسان یلعنهم الله لعنت بکې په دوی باندې الله تعالی ویلعنهم اللعنون لعنت بکې په دوی باندې لعنت کوونکی الا الذين مگر هغه کسان تابو چې دوی توبه وباسي د کتمان نه هغه یهود او نصارا چې دوی توبه وباسي د کتمان نه واصلحوا خپل عمل صحیح کی وبینوا دوی بیان کی په تورات کې دي تورات کې کوم صفات د نبی علیہ السلام دي خې طریقې سره بیان کی فاولئک نو دغه کسان اتوب علیهم زب تجاوز کوم دوی نه یعنی سمنه اتجاوز عنهم درگذر به کوم دوی نه معفی به کوم دوی ته رجوع به کوم په دوی باندې وانا التواب او ز توبې قبلونکم الرحیم ورحم کوونکم ان الذين كفروا اوس دي زنا عام ذکر کې مخکې صرف کاتمین ذکر شول اوس عام کافران ذکر کوي ان الذين كفروا کسان کفروا چې کفر کړی دا یعنی توبه ونه بسره په دې کفر باندې په دې کتمان باندې مړ شول وما تو دوی مړ شول په داسې حال کې وهم کفار چې دوی کفر کوونکي وو اولئک دا کسان علیهم لعنت الله په دوی باندې لعنت د الله تعالی ده والملائکه د ملائکه ده والناس اجمعین د ټولو خلقو ده خالدین فیها همیشه به دوی په دې لعنت کې یا په دې اور کې لا یخففو نه بشي بس پکولانم د دوی نه عذاب ولا هم ينظرون نه به دوی ته مهلت ورکول کېږي ولا هم ينظرون ولا هم يمهلون دوی ته مهلت هم نه ورکول کېږي وإلهكم إله واحد إله تاسو إله واحد إله دا لا إله نشت حق دار دا بندگی إلا هو مگر هغه دا الرحمن الرحیم عام مهربانی کون کې دا رحیم خاص رحم کون کې دا ټیم پوره ده ان شاء الله سبانه به خیر وي په باندې و بجې ترجمه شروع کوو الله ته منظور وي صدق الله العظیم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اخلاص سره دعا وکړئ الله د څه ویل شو تی قبول منظور کړي په دې باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي څومره ترجمه ولا طلبه کرام دي تفسیر طلبه کرام دي الله دوی ته علمي عملی ترقی نصیب کړي علوم نافعه به عمل نصیب کړي الله والدینو په ژوند کې کامیاب کړي څومره خلک ترجمه او تفسیر واوري کوم ځای کې دي الله ټول تاجونه ور نصیب کړي تاسو سوالو کې چې خدای د رمضان مبارک میاشت په مو تاسو باندې راغله الله په خیر او عافیت سره په طاعت او عبادت سره په خوشاله باندې په موږ باندې تیر کړي د دې کوم انوارات او برکات موږ ټول ته پوره نصیب کړي الله په دې میاشت کې د طاعت او عبادت توفیق ور نصیب کړي لا یعنی عباسیاتونه موږ ټول اوساتل کړي الله رمضان مبارک میاشت کې تیر کل څه کم خلق موجود او سکل په دې رمضان کې نشته الله غوي په خبرونو باندې قرآن ورات نازل کړي امو تاسو څومره حقداران او فاتح مردگان اسلام ټولو ته بخنه وکړي مدرسې متعلق دعا وکړه الله دغه جامعه تا جامعه د اندرونی بیرونی شرور افات او بلیاتونه اوساتل کړي الله ضرورت غیب نه مهیا کړي بند دروازې ورته کلاو کړي سغزونه ورته نرم کړي الله خلق زونه دې ادارې طرف ته مایل کړي الله د دې څومره ضرورت دي الله غیب نه مهیا کړي ضرورت او حواله سره الله مو پریشان کوي الله د جامعې څومره اساتذه دي معلمین معلمات منتظمین خدام د دوی دغه بیلو سره خدمت په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي د دې څومره معاونین محبین دي تا ته معلوم دي الله ټول تعاونونه په سخت وخت کې په کار راوستل کې بدلې ورته دنیا او آخرت کې ور نصیب کړي کای قوم چپیره څومره قومونه دي پورا ضلع دا پورا صوبه پورا ملک څومره اسلامي ممالک دي په دې ټول اسلامي ممالکو باندې د امن او د خوشحالي ول چدرونه وغوړول کې څومره مسلمانان دي پریشان دي الله مسلمانانو پریشانی ختمه کړي کچا باندې قرضو بجونو اخلاص کړي چا رزق تنګي الله رزق وسیع کړي چا اولادونه نیک صالح اولادونه نصیب کړي چا اولادونه نافرمان الله فرمان بردار وګرځي اے الله مسافر خوشحال ساتي کاروبارونو کې برکت واچي الله کورونو ته خیر را پیښ کړي په حلال رزق نصیب کړي په خوشاله باندې په ټکو منګول خپل کورونو ته صحیح سلام را ورسولای کې الله څوک خپل بیماران دي کورونو کې بیماران دي هسپتالونو کې بیماران دي الله ټول ته صحت کامل عاجل او نصیب کې شفای کامل عاجل او نصیب کې الله مو ټول ناراضي شي باران متعلق هم دعا وکړه الله باران رحمت نازل کې بقدر حاجت نازل کی الله دې طلبه مبارک لسونو په برکت سره زر ته زر باران رحمت بقدر حاجت نازل کی کمه ګناه دوجی نه بند الله غا ګناه متماف کی چا دو ګناه دوجی نه بند الله غوی ته ګناه معاف کی الله مو ټولو ته ګناهونه معاف کی صغیره کبیره ګناهونه مو معاف کی مو والدینو ته مو اساتذه او ته مو شاګردانو ته مو دوستانو ته الله امت مسلمه ته ګناهونه معاف کی امت په حال باندې الله رحم او فرمای الله مو ټولو ناراضي شي او فیض امر الله ان الله بصیر بالعباد